زما خپل هم نن درېیمه ورځ ده، ګاډی مې په 100 دی جیجال کې، ځم راځم، کله پیاده کله ګاډي کې. حالات دا ستاسو د مخې دي چې کوم تاسو وینئ، برنه په ګاډو باندې سلایډینګ شوي دي، خلک پکې وفات شوي دي، ځینې پکې زخمیان دي او انتهایی کشیده حالات دي دې ټایم کې. او زما حکومت ته دا درخواست دی چې څومره غټه مشینري اویلیبل کولی شي نو دلته دې راولېږي، ځکه چې د خلکو ته زنانه دي پکې، ماشومان دي، او زمونږ چې کوم دي بوډاګان دي پکې. نو لہذا د خلکو ته ډېر زیات مشکلات دي چې دوی دپاره د غټې مشینرۍ بندوبست وشي، ځکه چې دا اوس هم موږ په دوبیر کې ولاړ یو، او د دې ځای نه مخکې چې کوم دی جیجال پورې 30 نه والا 35 پورې سلایډونه نور هم دي. زما تعلق د سوات سره دی او موږ تلو سکردو ته تلو چکر له تلو نو دا د پټن نه واله د دوبیره پورې مطلب دا د سلیډینګ شوی دی هغه روډ چې کوم د ججاله پورې دا خراب دی او خلکو ته ډیر زیات تکلیف دی. د دې نن تقریبا دا دویمه درېیمه ورځ ده او نور یاره نشو دا یقین وکړه دا بیک سره دا بیک هم نشو اګاړی هم هلته پاتې کو او یو تن یې ورته پاتې کو ډرایور به ورته خپل پاتې کو او ډیره مهرباني و خلکو ته ډیر زیات تکلیف دی. ये 10 से मनसरे का सफ़र करना था तो तकरीबन 15 से 20 जगह पे रास्ता ब्लॉक है। एक दो जगह पे भी अपना आई हुई है, स्लाइड आई हुई है, तो बाकी नॉर्मल है। वो तकरीबन शाम तक या लेट नाइट तक ओपन हो जाएगा। उम्मीद है कि 4 जगह पे मशीनरी लगी हुई है, उम्मीद है कि लेट नाइट तक ओपन हो जाएगा।